د مارکیټ چې کم دی کم چې پی ٹی سی او لیکس اینڈ ٹوبیکو دی لائنل سبا ریټ چې کم دی نو 725 روپے ریټ مونږ ترا کوي نو دیزل زمیدار ته خپل ټیک ټاک ریټ ملاویږي او زمیدار دیزل مطمئن دی کم اس کم دیزل مطمئن دی ما هو راحت شاه نوم دی او مانګه یون کونسل سره مې تعلق دی مونږ خو لکه مختلف خپل جابونه مسره کو او خدا زمینداری چې کم دی دا زمونږ د پلان کې یو کسب دی مختلف فصلونه کرو غنم جوار غنې دا شان پکې مونږ چې کم دی نو تماکو کاش پکې کو کی ٹی سی دا او یو لیکسن ټوبې کو دی یو پی ٹی سی چې کم دی پاکستان ټوبې کو نو د دې درې وانه مونږ زمیندار سره میټینګز کړو چې دې زمونږ په دې سیزن کې راتل کې سیزن کې زمونږ چې کم دی نو ایکسپورت ډیر زیات دی تیر شوی سیزن کې چې کم دی نو د پی ٹی سی او د پی ایم آی چې کم دی نو 256 روپے ریټو کیلو لکه دا تقریبا د جنوري نه مونږ د شورو واچو لومبه سیډ بیډ جوړ کړه پکل چې کوم زمیدار وته وای بیا د په مارچ کې دې مونږ کا شروع کو نو ودا غشان ته کې بیا مونږ په خپل زوینو کې دا پانی تړو او بیا مونږ چې کم دی نو دا بټه ته بیا منتقل شي انتهای ګران سیز دی دا شپک شوارو د شپور دی ته ور بلیږي د کې یو منټ لپاره دمن راځي د شپې ورځ دی پسې ور جاری وي ور بلیږي پینځه جیره به تماکو زده سیاحت کما چې زمیدار سنبالي او هغه چې کم دی نو کم از کم په هغه باندې 9 لک روپۍ خرچه خو پرې راځي دا لرګي شو پکې دویانې شوې خورې شوې بیا چې کم دی اجارې پیسې شوې تقریبا 9 لک روپۍ چې کم دی دا په هغه باندې تقریبا خرچه ده د 9 لک نه بعد چې کم ګټه دل کوي نو هغه د ګټه وي.